کور کمانڈر پیخور لیفٹن جنرل حسن آزارایات د صدر بازار د ترمیم او سنگار کار مکمل کېدو په موقع پرانسته وکړه. د بجلی نظام د ځمکې لاندې کولو، فوټ پات د سړکونو پراخي، د گاډو پارکینګ او بیا رغونې کارونو د صدر بازار او پیخور کېند کلا نور هم زیاته کړې ده. د ضلع انتظامیه او تمنځو قوم نمائندې جرګې ترمن د کامیابو مذاکراتو په نتیجه کې شمالي وزیرستان کې د تمنځو مشرانو لخوا د پولیو کمپاین نه بایکاټ کولو فیصله واپس اغستې ده. د جنوبي وزیرستان په سره روغ سیمه کې د مسعود قبیلې لویه جرګه وشوه. په جرګه کې د ضلع انتظامیه او د هغې د ټولو ماتحتو دفترونو د ټانګ نه اپر وزیرستان ته د منتقل کولو په اړه هم مشاورت وشو او د بیلابیلو اوږدمهاله ستونزو په حل غور وکړی شو. قبایلي ضلع مومن حلیمځی کې د ضلع انتظامیه او مومن رایفلز په مرسته اولنۍ ټي ټین امن لیګ میله ترسره شوې ده چې فاینل به یې د نومبر په 14 نیټه ولوبول شي.